کور کې ناست وي فیسبوک ته په یوټیوب باندې ګنده فلمونه میسیجونه په واټساپ ګنده میسیجونه کوئ. واورئ تاسو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړی د مونځ اهتمام نه کوي په ورځ د قیامت په له مونځ رڼا هم نه دلیل به هم نه نجات به ور نه وکان یوم القیامت دیو په ورځ د قیامت باندې ما قارون وفرعون وهامان وابی ابن خلف په ورځ د قیامت باندې چې دی د محشر په میدان کې راپورته کي د قارون سره به دی ولاړي فرعون سره به دی ولاړي حامان سره به دی ولاړي ابی ابن خلف سره به دی ولاړي. خپلم خوښه ده اوس خپلم خوښه ده چې د قارون سره پاسېږي فرعون سره پاسېږي که د حامان سره پاسېږي او که د ابی ابن خلف سره پاسېږي. امام ابن القیم رحمه الله فرمایي دا څلور کسان ذکر د بدی حدیث کې بده کې نکته ده. منځ اکثر خلک پرېږدي نو د څه وجې نه پرېږدي؟ یو خلک چې پرېږدي مال د وجې نه پرېږدي د مال غم راغستلی. کم سړی چې د مال د وجې نه مونځ پرېږدي ما قارون دی به د قارون سره پاسېږي. کله خلک مونځ پرېږدي د بادشاهي په وجه باندې بادشاهیان اکثر بې لمانځئ دا پاسېږي د فرعون سره. کله مونځ خلک پرېږدي د مشرۍ د ریاست د وزارت د وجې نه دی به د حامان سره ورسره او کله مونځ خلک پرېږدي د تجارت د وجې نه نو دی به د ابی ابن خلف سره ورسره اتاجرو. زمانو تپوس کوم ستاسو نه زمونږه په ورځ د قیامت باندې د خپل نبي سره پاسېدل ولې نه دي خوښ؟ په ورځ د قیامت زمونږه د خپل ابوبکر صدیق سره پاسېدل ولې نه دي خوښ؟ د عمر ابن الخطاب سره زمونږ پاسېدل ولې نه دي خوښ؟ د عثمان او د علي رضی الله عنهم اجمعین دې سره زمونږ پاسېدل ولې نه دي خوښ؟ د عشره مبشره اصحاب بدر اصحاب الشجره جمیع صحابه کرام جمیع نیکان خلق دای سره زموږ پاسېدل ولې نه دي خوښ؟ څه چل دی په موږ باندې اخر وجه سره چې زما پاسېدل په ورځ د قیامت د فرعون سره خوښ دي وجه سره چې زما په ورځ د قیامت پاسېدل د قارون سره خوښ دي وجه سره څه بنیاد دی څه سبب کیدلی شي چې په ورځ د قیامت زما پاسېدل د حامان سره خوښ دي زما پاسېدل د ابی ابن خلف سره خوښ دي. اخر په دې خلکو کې کم خصفت موجود دی په کم خصفت باندې دا خلک یادېږي چې زما پاسېدل د هغې سره خوښ دي او زه مونځ پرېږدم. زما د خپل نبي سره ولې پاسېدل نه دي خوښ؟ زما نبي ته به څوک ورسېږي؟ زما ابوبکر عمر ته به څوک ورسېږي؟ زما عثمان او علي ته به څوک ورسېږي چې زه نن مونځ پرېږدم او زه د هغې سره پاسېدل نه غواړم؟ شرم پکار دی موږ لره چې په ورځ د قیامت د فرعون سره په صف کې ولاړ یو. شرم پکار دی موږ له چې موږ په ورځ د قیامت د قارون سره ولاړ یو. شرم پکار دی چې موږ د ابی ابن خلف د حامان سره ولاړ یو او د خپل نبي نه موږ جدا ولاړ یو. سبحان الله. ای زما وروڼو واورئ، زما وروڼو ای نوجوانانو واورئ، دا څومره شرم دی چې خپل نبي ما ته په ورځ د قیامت باندې ګوري چې او پلانیه ته خو د فرعون سره ولاړې ته خو د قارون سره ولاړې ته خو د حامان